بسم الله الرحمن الرحیم عزت مند وکتونکو السلام علیکم زیم استاذ ضرور سجاد علی او زما سره دې ټایم کې موجود دی سید حمید کم چې دا ایچ ایم موبایل او د لایټس کم اونر چې دی هغه سره موجود دی څنګه چې تاسو پته ده سبق مخکې تاسو به کتلې مې په میډیا باندې دو ډیر غټ انویسټمنټ کړی دی ډیر زبردست سیټاپ یې کړی دی په ځل لبونیر کې پړومبي ځل ما وکتو چې ډیرې ښه ښه برینډیډ موبایل شوې او برینډیډ لایټ شو هغه دلته کې تاسو ته ډیر په ارزان قیمتونو باندې ملاوېدای شي په کښتونو باندې موبایل آیفون نن سبا مانګ دی آیفون چې دوی سره دینو هم ډیر زیات دي په ډیر تعداد کې راوړي دي او بل خبردار چې لږ وخت پس په کښتونو باندې هم شروع کې نو تن هزار سړي لپاره ډیره د خوشحالۍ خبره ده داغونه به تاسو کو سید حمید صاحب راځره ناستې چې آیا دا سوچ د کلي نه شروع کو او دا دومره انویسټمنټ چې کو آیا د دوه ست تاسورات دي اسلام علیکم جی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني نیوز الرټ بونیر تاسو پیج دی او ډیر د لری نه راغلی چې غرزونه د دې لپاره هو ډیره مهرباني چې زمونږ شاپ ترالی او ټایم هم راکو نو ډیره مننه تاسو د سټارټ تپو سو کو نو بل تاسو ته پته می زمونږ په دینوم باندې په ملیشیا کې هم شاپ شته او دا زمونږ الته دا کاروبار شته د موبایل ملیشیا نه دا مونږ بیا شروع کو دلته مونږ بیا چې کیناستو خپل دلته مونږ دا سوچو کو چې پاکستان کې مزان دې سیټ اپ شروع کو نو ښه سوچوم به پکې کو چې وبه چلیږي نه بهرحال دا سټارټ ما وستو مې کار سي د خپل کاروبار بدل ته شروع کوم ښه نو دا راته وایي چې ستاسو سره په دې مو دوکانونو کې کم دوکان کې کم موبایل ملاویږي او د لایټس ته خبره پکې مو کوم دام سم شروع کوم لایټس خو مونږ د دې دغه موبایل چې ابتدا کول نه ته مونږ د لایټس ته کار د درې سلور میاشتې مخکې مونږ شروع کړی خو بهرحال دا هول سیل کار دی دکاندارانو ته زمونږ د سیلمین زی خپل گاډی دی زمونږ هغه ګرځي او هغې ته بلپونه په هغې ډور ټو ډور رسی نو زمونږ دا کار د هغې نه لږ مختلف ته د نورو خلکو نه په دې دی چې بونیر ته به خلکو لایټس راوړل نو هغه به یا خراب شو مسلې به وي پکې نو بیا به واپس هغه دکاندار وړل او لکه مسایل به ورته یا به ته اغستل یا به ته نه اغستل دمون دا کار دی سیده چې مونږه سیلمین ګرځي کو خراب هم شي پازه او ته بدلی او خراب تی په ساترالی نو یو خدا سہولت هم نه پاغه دکان ته ول رسی بل دا سانتیام د کو بل کې خراب شي واپس تیم نه وین بار حل ټول بونیر و زمونږه لایټ استعمالي تاسو لایټ استعمالي تقریبا زمون سره ویرا او میکسس او د دې په نوم باندې بلب ته خو زمونږ د شاپ نوم ایچ ایم لایټ ته خو اوس زمونږ په مستقبل کې په دې ایچ ایم نوم باندې موز بلب شروع کیږي لکه یو میاشت دوه درې کې شروع ماشا ډیر زبردست او د کوم د دارا ته وایي چې د موبایل کې تاسو سره کمی کمی موبایل ډیر زیات دي موبایل کې خو زمون سره تقریبا ټولي موبایل دي ټولي کمپنیانی پاکستان کې څومره دي اوپو ویو انفینکس او یا هواوی سیمسنگ ټول دی خو بہرحال آیفون زمونږ مین کار چې دی هغه آیفون دی زیات تر ټول ټوټل غټ سیټونه چې دی 12 پرو میکس دی ګران سیټونه دی نو هغه په دې علاقه کې ممکنه نه ده چې دومره په غټ تعداد باندې څوک موبایل راوړي نو هغه مونږ راوړي دي او په اسانه دې لپاره به خلک بار تلل کنه یا اسلام آباد ته یو ځای بل ځای ته بتلل نو خرچې به هم کېدې بل مونږ ته فیډبیک هم میلاوی کنه هغې به مونږ ته وایي چې مونږ به لاړو اسلام آباد کې نو ظاهره خبره ده په اسلام آباد کې د هغې خرچې سیوایي د دوکانونو نو ریټ هم سیوایي کرایه نو د هغې ځان نه مجبورۍ دي د هغې دوکاندارانو بهرحال زمونږ خو دلته هغه کرایګانې دغه نه شته زمونږ ریټ په دې وجه باندې هم ډېر ښه دی چلیږي هم ډېر ښه دا کم کم ځای نه ډېر خلک راځي تقریبا نمون ته د ټول بونیر نو اوس خلک راځي د سواړې ناراضي د باچکټې ناراضي د کوز بونیر ناراضي د بریکوټ نه پکې راغلی سوات نه پکې دکانداران سیټونو ناراضي بالکل نو تقریبا ټول راځي تاسو به کوي چې غرزو نه رااله بالکل صحیح خبره ده شنګلې نو پکې موږ سره دا ویډیو شنګلې نه راتم ټلیفون نه کیږي نو اشو خپلتم د غټ آبادی ده کنه او بل روټیم زمو په دې بونیر دینو راضی به انشاء الله ٹھیک تھا ہاں اور استاد سو ارادہ سٹے جی نور شاپوں پر بنیر کی یاد ہے بنیر نہ بار ضلع کے کولاؤ کے
بنیر که هم پیل حال نشته او سواد کی میراده دا انشالله دیر زر با سواد کی برانچ کولا او موبایل دا خود دیر زیاده خشی با بنیر که یقینا چې په لومبي ځل تاسو دومره انویسمنټ وکړو بل ما داسې نه ښکاري چې موبایل او د لایټس په دا قیمت کې دومره انویسمنټ نشته دومره چانه دی کړی زما په خیال باندې خو نشته او اخرې کې به د مینهوالو ته څومره کتونکي چې دا ګوري څه پیغام به ورته بس زه خدایم چې کو دې څوک ته چاپړه کې څه کاروبار سټارټ کول غواړي او دا پړه کې دای چې یاره وبنه چلی یا ونه چینو پاکستان کې ډیر زبردست یو خبادي سیوا ده او مطلب چې خصه ټاپو کې زمو خلک خزه خوخي خزه تتلل غاړي او جبل کاروبار ورته سٹارټ کې توله خه پروډکټ ورکای او خه سہولت ول ورکای دار چا کاروبار چلی کو دې سو کې سي را دي نو لکه زور تام چې سٹارټ کوي او دې باندې زمو د علاقې پسماند دي خو بهرحال زمو د علاقې ور سره مخ کې کېده شي او سہولت هم نه نم دخل کړه ډیر مننه شکریہ ډیر یو جهان مننه ټیم درا کولو ډیر مننه جی کتون کو دا زمون سرا سید حمید او دا ایچ ایم موبایل چې کوم اونر دا خبرې تر دا سور دی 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 شاپ کې بتا زتا برانډډ موبایل چې دینو هغه ملاوی دی لګ وخت پاس پا چې دینو آیفون تاسو ته پکښتون ملاوی دی شي کم چې تنخادار کاروباری خلق ته او جی دینو دو ډیر خصه تاب کړی دی ماشاءالله په بونر کې پړم بي زل دوم رغټ انویسټمنټ کړی دی او دا لایټس چې دی په هول سیل چې دینو اغم ورکي او ډیر خلټونو دی ور سره او موبایل ور سره ډیر خي نو بالکل تاسو راتلې شه دی بابا سره کې د شاپ ته یو بلکې غټ مارکیټ ته پای کې دا لایټس هم تاسو کته شه او دا موبایل تاسو کته شه بالکل یو پیر هغه مخا ویزو ټکای تاسو ویزو ټکای نو تاسو ان شاء الله چې دا چکر چې نو دا چکر بم لګوي او موبایل بم دا نه خوښي کوي لیټون هم خوښي هغه بم واخلي نو په بودیر کې پړم بي ځلما داسې دومره ښه برانډډ موبایل داسې برانډډ لایټس چې نو هغه ولیدو خپل کوربه سجاد علی لور کې اجازه په لوی الله مسپارم پاکستان زنده باد الله پامان پا